پردیوی خو بیا هم تر خپلو شوی زن خلق پردیوی خو بیا هم تر خپلو شوی زن خلق په دې چې د یارۍ دوستۍ پاخه وي زن خلق او وای با چې واړه مې په یو والې په خوله کړای وای با چې واړه مې په یو والې په خوله کړای قسم ده چې په داسې رنګ خواږه وي زن خلق بېننګ وي ستمګر وي دروغجن وي ولې بیا هم بېننګ وي ستمګر وي دروغجن وي ولې بیا هم والله که یې پردي کړې که هر څه وي زن خلق د چا په ظاهري لباس چې ګوره خطا نه شي د چا په ظاهري لباس چې ګوره خطا نه شي دا څومره چې ځان شماري دومره نه وي زن خلق سلامونه درته کوم ملګرو په خپل پروګرام کښې او د دو خوندورو اشعارو تخلیق کار جناب د موږ مشر قیوم مستانه صاحب له موږ سره ناسته او له هغه نه به تاسې ته خپل نظم خپل کلام وړاندې کوو مستانه صاحب په خیر راغلی درته وایو په خپل خوشحال ډېره مهرباني خبره ده مستانه صاحب چې د موږ چې کوم ادبي ملګري دي پښتو هغوی ته ته چې پیغام ورکول غواړې بعد له هغې نه که بیا ته د موږ ملګرو ته خپل کلام پیش کړي او د انتظار شپه نظم چې کوم ده د هغې غوښتنه هم کړې د ملګرو بس هغو ته خو به زه دا پیغام ورکړم لکه هغه خو ډېر اوږد پیغام ما په ذهن چې و خو اوږده ووایې نه لکه زه چې چه محسوسومه ملګرو ته دا پیغام ورکومه چې دوی د ادب دپاره کوشش کوي لکه ادب ډېر لوی کار ده حوصله غواړي خو اوس چې زه چه محسوسومه هغه دا محسوسوم چې لکه ملګري داسې ملګري چې هغه دورې پوهي هغو سره نه وي خدای جان پوهې وګڼي نور چې چا جان پوهې وګڼلی چې زه اوس بس پویم نور دا کسان بیا شاته پاته سي او پرمختګ دوی ته ګران سي نور هر دغه چې سړی چورې جان ناپوهې ګڼي که دی پوهې وي هم خو بیا په کار ده چې سړی د جان ناپوهې ګڼي مشرانو سره دې ناسته پاسته کوي هغو چې د پوهې زده کوي هغه د ما یو شعر ده که نه چې هغه د پوهې تر مقام پورې ډېر زر ورسي مستانه څوک وي چې د پوهې مشر خبرو ته ناست نور دې دپاره چې کوم ده بس دغه پیغام ده چې ملګري دې ادب دپاره چورې کوشش کولی سي سمه ده مستانه صاحب ډېر تشکر دی تاسو خپل کلام او د انتظار شپه نظم که د موږ ملګرو ته پیش کړي هو انتظار شپې نظم خو لکه موږ دې زڼې ګورې نظم ده ما ته یاد نه و خو کتاب چې مې فوټو سټیټ راوباسله مخ ته به یو څو شعرونه ورته ووایو بیا به مینهوالو ته پیش کړو یو غزل څو شعرونه دي چې حالاتو ته چې ګورم خپلولی دې هم نشم حالاتو ته چې ګورم خپلولی دې هم نشم خو داسې په اسانه پرېږدولی دې هم نشم ډېر ښه مستانه صاحب حالاتو ته چې ګورم خپلولی دې هم نشم خو داسې په اسانه پرېږدولی دې هم نشم ډېر ښه حیران یم د الفت په کم پړاو راته ولاړې حیران یم د الفت په کم پړاو راته ولاړې ستایلی دې هم نشم او غندلی دې هم نشم بل شعر ده چې سوچ کړه چې دا به ته له څنګه خلکو سره ناست یې شاد صاحب سوچ کړه چې دا به ته له څنګه خلکو سره ناست یې ستایلی دې هم شم او ستایلی دې هم نشم سوچ کړه چې دا به ته له څنګه خلکو سره ناست یې ستایلی دې هم شم او ستایلی دې هم نشم امید صاحب بل شعر ده چې حیا او د پښتو په بند کې داسې سره بند یو حیا او د پښتو په بند کې داسې سره بند یو بللی مې هم نشی را بللی دې هم نشم او بل شعر ده چې ستا مینه خوشوه ماته د کشمیر مسله جوړه ستا مینه خوشوه ماته د کشمیر مسله جوړه ګټلی دې هم نشم او بیللی دې هم نشم ډېر زبردست ستا مینه خوشوه ماته د کشمیر مسله جوړه ګټلی دې هم نشم او بیللی دې هم نشم او اخري شعر ده چې د تا له مستانه مینې خبر یم خو څه وکړم
د تا له مستانه مې نه خبر یم، خو څه وکړم، پالل مې د زړه غواړي او پاللی دی هم. ډېر ښه، ډېر زبردست مستانه صاحب. اوس به خپل موضوع ته راسو. انتظار شپې نظم ده، دا خو موږ د زڼې ګورې نظم ده غالباً، چې هغه 95 نظم ده ښار مین داسې مینهوال به وي چې هغه به پیدا نه و چې اوس یار وي. دا نظم ده چې داسې یوه شپه وه، د راتلو واده نګار کړې وه، ډېره په مینه په ښه زړه یې په بار بار کړې وه، له خوشحالۍ نه په جامو کې زایدله منا، ولې چې ډېره یې په کلکه په ټینګتار کړې وه. لا تور ماښام و چې روان شوم د راتلو ځای ته، یې یو څو لمحې له ما سره د کېناستو ځای ته، یې ښه په خندا خوشي روان وم، له یارانو نه پټ، د عشق په کار کې د لوی عقل خاوندانو نه پټ، ویل مې یاران دوستان مې ونه ویني بیا به وایي چرته ځې، مونږ در سره درومو، راته دا به وایي. په څه چل والی د راتللو ځای ته ورسېدم، چادر مې ویړ که ګیر چاپېره ترېنه وګرځېدم، د خوشحالۍ په ټال بې کچه په خوند وزنګېدم، کېناستم ځان سره په څو څو واره وخندېدم، له کېناستو سره نظر مې په ازغو پرېوتو، ازغې څه کوې بس دا چې په نیزو پرېوتو، ویل مې وخت وخت چرته لاله مې پرې زخمي چې نه شي، هم د راتلو سره دستي ګډ په سختي چې نه شي، پاسېدم ټول واړه مې ټول کړه او هم شاته مې کړه، یار د راتلو له لارې ښه داسې یو خواته مې کړه، چې راوزګار شوم نو بیا بېرته خپل صادر ته راغلم، سادر څه کوي چې تخت سکندر ته راغلم. ډېر زبردست په مشغولا خندا مشغول شوم، له خپل ځانه سره ډېر ځان ته ټنډ وم کړې، کیسې مې له اسمانه سره، کله به سر شوم په خندا په ګډېدا له خوشي، کله به سر شوم د سر په زنګېدا له خوشي، کله به سر شوم په شعرونو په وا وا له خوشي، په چیګو غاړو مې ویل اوس به لالی را درومي، وی وی په ناز او په ادابه ګلالی را درومي، راتللې نه و په ولا چې د جنت زیره و، د سلطنت زیره و، د بادشاهت زیره و. ډېر زبردست مشته. بیا مې له خپل مین زړګي سره کیسې شروع کړې، ډېر په خوند په ناز نخرو خوږې خوږې شروع کړې، ویل مې زړګیې د جانان دیدن ته ډېر خوشحاله، ای لیونیې د جانان دیدن ته ډېر لیوالې، لږ وار خو وکړه چېرې کور کې به بانه خو جوړی، زمونږ راتلو ته به مور پلار ته چې کیسه خو جوړی، آ چېرې موږ غوندې خو نه ده چې سادر په اوژه کې وزي له کوره د زړه ومني هر څه دیکه کې، آ خو نادان د مور او پلار یې داسې کله پرېږدي، آ خو ګلاب د کور ټول په ګله ګله ستایي، که یې پرېږدي نو به یې ډېر په هله ځله پرېږدي، لا به د لوبو بانه کړي بیا به یې هله پرېږدي. بیا چې د لوبو په بانه له کور راوځي، کله ګرځي لوبېږي به همزولو سره یو تر بله، خپلې کوڅې کې به لږ وخت لکړي یوه او بله، ځان به تلي لږ غوندې هلته د ادبار په تله، چې پلار یې وویني چې ګل خو مې دلته لوبېږي، ویدي همزولو سره خیر که ټوله شپه لوبېږي. پس بیا له دغې به همزولو ته د کور بانه کوي، که د کور نه وي نو به بیا ورته سنور بانه کوي، نادان زړګي اخر دې کې څه دېری خو لګي، منم چې تا ته به وطن پیری پیری خو لګي. بل بند چې مین زړه مې دلاسا که، لږ کې غلی شومه، د یار کړپ کړپ ته غوږ نیولی سانیولی شومه، داسې نرا نرا کړپ کړپ مې تر غوږونو راغی، ومې ویل اه لکه چې یار په تندکونو راغی، له خوشحالۍ نه را ولاړ شوم، په ځای ودنګېدم، ښه په کړکړ په ډکه خوله په خلاص زړه وخندېدم، ویل مې وا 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 کوي یاره ډېر کمال دی وکړه، چې په دا توره شپه کې دومره لوی جنجال دی وکړه، بې شکه مینه دې ته وایي مینه دغسې وي، هم د وعدې پوره کول شعرینه دغسې وي، ما چې لا دا کیسه کوله کړپا بېرته لاړه، خدای از ده چې څه ومې نه لیده چې چېرته لاړه. په انتظار انتظار
شپتر نیمه ورسیدا د یقین ناوې مې تر شک او شوبې ورسیدا وهم مې مل شو ویل مې بس جوړ یار نرا درومي غمجن زړګي ته مې د وسل قرار نرا درومي بیا مې ویل نه نا چې راځي نو بیا راتللی خوشي دومره وړ نه ده چې ډارېږي راز غللی خوشي کله دا نه وي چې همزولې بانې نه منې پس صورت د شیرین خلی کیسې نه منی کله دا نه وي چې همزولو ایسار کړی نه وي په دغه وجه یې دا دومره ناوخت کړی نه وي په دې سودا سودا کې ټک چې اذانونه وشول په مینه جن زړه مې د تندر گزارونه وشول د راتلو شک مې شو بدل د نه راتلو په یقین ومې ویل نه راغی بس نه راځي هغه دل سنګین لشکی ساعت پاس بیا د لمر سترګه راوختله زړه کې مې صحیح لچوه غم دوړه شوله سادر مې واخیست سنډ مې ورکړ ویل مې ځه مستانه دا سوې شپه اوس واړه عمر یادوه مستانه دا د انتظار شپې نظم و د موږ د جوانۍ د زڼګورې نظم ډېر زبردست مستانه صاحب ډېر په خوند ملګرو دومره خوندور نظم او شعرونه یقینا چې څومره خوند موږ ځینې واخیستی امید ده چې د عمر خوند به تاسو هم ځینې اخیستی وي نو دا د موږ د پښتو ادب مینه ده ملګرو دا وخت د موږ د پروګرام وخت رسیږي سر ته ان شاء الله العزیز چې بیا به هم ملاقات سره کوو خدا وخت سره د شاد بیټنی صاحب د موږ ګران مشر کیوم مستانه صاحب او ما اکرم الله امید مشترک اجازه ته د لوی الله په امان.